tutti per l'angelo dell'orgola. Vuoi dire tarosa? Zaharu, Zaharu. Ah, ma è taruangelo, certo, perché deve essere un po' di acqua. Ma Zaharu, qual è il tuo cuore? Ah, vado a vedere qual è che ti dico. Shabab, io ho visto il signore. Zarge, Zarge, vado a fare l'uovo. Ah, vado a morire che ti dico. ما خبا غطار وش عبود شابه جدان ديو خسرات اسبيني بود يلا ويدات خار خالي ربي يلا يجيز سلا بزان كوري سامون خدي هاي سي تريو بيني اسا سخاني نيكي هاي خلي قوتي ماي اورزي قوتي بخلي جنيا ولي هاي چوتا بجان تيو پا كي پوس كو او جو ما بس خلي لگه نا نا شابه ديشتي وگا نو ای چې ودر ټیټه دې جوړه غي سره به وشته که څه ای چې په څلوري کې دي سي نه زه هو پکټ کې پروت یم ها پکټ کې پتا و دې بلاست نه کې هغه به چې دن نه ونه ته نو مورې به نو سره چوپول نه بیرته ورته او اگیر به دا وشته کې دي صح جوړه به نه لګول نه ګړې راځه جوړه ګړې جوړه جوړه په ګون باندې خورا کړو دا او ګون دې ځای باندې جوړه کسه لګل دي دا ګلو هغه ټیم باندې لګولوا لګولوا دا کبي دې لار کړو خو چې بیا کپ دې کله کدا شبي وږي په دا په پاک نه ده اه په هغه ټیم باندې